اګرانو خاتون کولیدونکو دا بران خېلو تراغلی د ملک سید محمود جان الله دی وبخي اقلار وی دغه چکن دینو سنیټر شپ کاروان رحمان شاه شمولیت لپاره دغه کړي دا تاسو یې نر ستا سو دغه ما ویډیو پرو وګورئ تفصیل مته په خپل پته ولګي کاروان سره شمولیت وکړه نور ویډیو چې کوم دی راروانی به ګورو دا وګورئ او نور تفصیل به هم انشاءالله چې خبرومه.